د خیبر په باډې تحصیل کې په ګورمنټ ګر پرایمري سکول کې زده کوونکي بغیر له ودانې او چار دیوالې نه په زده کړو کولو مجبور دي. د خیبر په باډې تحصیل کې د اسکرتخوخي په دور کې د ګورمنټ ګر پرایمري سکول یونس کری عمارت تابا شوی کوم چې تر دې مهاله جوړ نه کړی شوی او د دې سکول زده کوونکي دلته په داسې حال کې زده کړې کوي چې نه خو یې د سکول عمارت شته او نه هم چار دیوالې. په دې سکول کې د زده کوونکو شمېره سوا کېږي خو اوه کلونه زیاته مودې تېرېدو باوجود هم سکول جوړ نه کړی شو. میں فور کلاس کی سٹوڈنٹ ہوں، ہمیں بلڈنگ سے سخت ضرورت ہے. زه د سلورم جماعت زده کوونکی یم. زموږ د دې سکول نه خو عمارت شته او نه هم پکې کمرې او اوبه، دلته واشرومونه هم نشته. زموږ په دې سکول کې په ګرمۍ کې موږ ټول ماشومان د ونې د سیوري لاندې کینو او په سخته ګرمۍ کې سبق وایو. نو د تعلیم د محکمې اعلی افسرانو ته موږ درخواست کوو چې زموږ مسلې حل کړي او د سکول د عمارت فوري بندوبست وکړي. زده کوونکي د حکومت نه د یخنۍ موسم راتلو نه وړاندې د سکول د عمارت دوباره جوړولو غوښتنه کړې ده. ذاکر آفریدی، وحدت نیوز، باډا، ضلع خیبر.